یو ښځه او خاوند و ډېر غریبان. بادشاہ او د ملک هغې مشهوره وه د هغه متعلق چې دا بادشاہ چې څوک تحفه والا یوسي نو ډېر انعام ورکوي. دې ښځې ورته ویل سړیه ته م وله څه یو څه ګوره که څه انعام یې درکړو غریبان. ویل مونږ سره څه دي؟ ویل نور څه خو نشته خو دا باران شوی دی د پشکال ډنډې ډکې دي دا به درته اوبه منګي کې واچوم سر به یې وتړم او بادشاه له یو څه چې دا زما د ملک بهترینه تحفه ده. بادشاه د 2 میاشتو په مزل لري ښځې والا منګی ډک کړو د اوبو سر یې والا وتړلو میړله یې په سر کړو ورسره بار لاړه میړه یې رسخت کو داد دې کور ته راغله. چې کور ته راله او داسې وکړو او مصلی یې واچوله او 2 رکعته نفل یې وکړه او دعا یې وکړه او په دعا کې وایي چې زن مصلی باز کردا از نیاز زن مصلی باز کردا از نیاز رب سلم ورد کردا در نماز. اے پروردگارا خاون میں د 2 میاشتو په مزل باندې لاړو بادشاہ له تحفه وروړه یا الله پټکه منګولې راولې دا دعا کوي. او زمونږ ښځې چې مونږ چېرته بار وځو راپسې څه دعا کوي تاسو ټولو ته پته ده. سړی ورسېدو بادشاہ ته درخواست یې وکړو جي یو سړی راغلی دی تحفه یې راوړې. بادشاہ وی رانه نه باسئ څه تحفه یې راوړې چې دی ورنه د منګی په سر دی هلکه څه دي؟ وی جي اوبه مې راوړي دي ماء الجنه د جنت اوبه مې راوړي. وی د جنت اوبه؟ بادشاہ ورته وی سبحان او خدای دې تعالی اجر درکړي. سړی اعلی ګلاس راوالی. اوس تاسو په ایمان وایئ چې د 2 میاشتې په منګي کې اوبه پراتې چې څنګه څښا بوی به کړي. بادشاہ ته وګوره اوس وی دې سړي د جنت اوبه راوړي دي او زر راوړي چې اوس اول ګلاس بادشاہ دا منګي نه ډک کو پټ یو سای اوس کړي او وزیرانو ته وی دمټر کې ډله چې دا د پاکستانیانو غوندې ناستو هغې ته ولوس کوي. اوس چې بادشاہ اوس کی کمی اوبه وزیر به اونس کی چې دا غاښونه پې ماتوي که نه ماتوي نو هغې مسکلي. بادشاہ وایي دې سړي ته چې و سړیه تا خو ډېره لویه مهرباني ستا د دې مهربانۍ خو والله که ما سره څه قیمت شته زه به د دې بدل څنګه خلاصوم چې تا د جنت اوبه د 2 میاشتو په مزل ما ته راوړي دي. خو ځئ هلکه دا سړی بوځئ خزانې ته او دغه منګی چې دا اوبه پکې راوړي دا منګی ورته د سرو زرو ډک کړئ. خو د دریای دجله په غاړه هم داسې تیر کړئ چې دته پته ولګي چې دلته اوبه دریابونه بیږي خو دلته قیمت ستا د اوبو نه قیمت ستا د اخلاص و. تاسو خیال راغلی نو د دنیا بادشاهان چې وغواړي نسخه اوبه یې په سرو زرو بدلې کړي که نه خبره کوئ سخه اوبه وې د 2 میاشتو په منګي کې او د دنیا بادشاہ هغه سخه اوبه په سرو زرو بدلې کې نو که قیامت کې د خدای غوندې بادشاہ وغواړي نو د انسان ګناه به په نیکۍ نشي بدلولی. تاسو خیال راغی نو عرض مې داو چې خدای د چا نه راضي شي وای به د ده ګناهونه ولټوئ نو چا ګناهونه ملایکې را پیدا کړي نو به چې دام ورته په نیکۍ بدل کړي. نو زما عزیزانو هلته به سودا چې ده یو په یو به نه یو په لس به نه په دې قرآن ګواه دی چې یوه دانه ورکړي نو د دې مثال د څه شي دی؟ د دې مثال د یو دانې دی چې ته وکړې او هغه 2 وږي وکړي
او هر وږي کې سلسل دانی فی کل سنبلة 100 حبه او بیا والله یضاعف لمن یشاء. الله وی یوازې یو په وسوه بنئ چې زما رضا وشي دینه بم زیات نو یو په سوونو یو په زرګونو یو په لکونو یو په اربونو یو په کربونو داسې اجر او ثواب ورکړي. خو لوی مین پوینټ چې پکې دی کوم هغه دا دی چې 24 غنټې به هر سړی ته د خدای رضا لټول پکار 24 غنټې ستا تصور بدای چې خدای هغه کار مې د لاسه کوه چې ته پې راضي شي. نو چې الله راضي شو نو ټول کائنات ستا دی هر څه ستا دي. چې هغه راضي نه و هر څه ستا دي اسم ستا نشته. په دې خبره پوهېږئ که هر څه ستایي هېڅ ستا نشته او چا راضي شو هر څه ستا دي. قسم په خدای دی زه خو کله زما رد ویم داړه مې بوټ نه وځي که نه اوسه پورې به ما وختي الټي کړی خبره نه پوهېږي دا نه ځای پېژني نه نازی پېژني نه خبره پېژني نه سوال پېژني نه جواب پېژني هر یو سړی یو لندور دی. عزیزانو خدای ته ګورئ لږ سوچ وکئ لږ فکر وکئ. یو اخیری خبره واورئ اخیری زه بیمارو ما داړه به خفه کېدو ډاکټران علاج وغیرہ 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 ایسو نشو چې ایسو نشو یو بوډای ښځه راله ما ته وی بچیه دا په تا څه چل دی ما له زما ډېره خفه کېږي او د ډاکټرانو علاج باندې یې سم نه کېږي. نو هغې وی غوچیه غوږ کېده چې زه د علاج وکړم. بوډای ښځه وه خدای دې وبخي. ما ته ویل بچیه زړګي له ډاډ ورکه په خپله داسې په وزن کې راته زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه زړګي له ډاډ ورکه په خپله مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلي زړونه. وی بچیا د خپل زړه له په خپله ډاډګیری ورکوه بل چا نه دا تمه مه کوه چې ویشتلي زړه له به څوک ډاډ ورکړي. بس اوچت پاڅېدم مور مې وه نیا مې ورته څه چل دی بچې مال زه ټیک شم پلار مې راغی څه چلو شو مال زه ټیک شم دې بوډۍ زما علاج وکړو چې د خپل زړه له په خپله ډاډ ورکوه د بل نه تمه د ډاډ مه کوه چې سکر اور دی وي سکر اور دی یو مور راوړی دا غنم تمه مه کوه قسم په خدای دی چې د بیزو غوندې راشي په زخم کې به دې ګوته اچوي او راکاږي به په زخم به دله پټی نه وي کږدي به په دې خپله زمانه کې ضرور وګورئ رونو متعلق رونه هم شته شکر دی زما نشته خدای ته اخلاص کړی ما ضرور مې نشته شکر دی خور مې هم نشته نه مې رور شته او نه مې خور رونه خویندې هم شته که د رونو خویندو حال وګوره که ته پکې لږ ښه وې مال ته به دې غلي اب هم د بیزو غوندې ګوته درکوي چې راکاږي به دې چې کله به دې مردار شي جلوټ جوړ شي چې څه پکې زه متخته پټای به در باندې نه ږدي نو د خپل زړه باندې په خپله پټای ږده زوی دی قسم په خدای دی چې زوی دی دې له به چې خدای کله به دې مردار کې چې واک مې خپل شي ډېر زامن داسې وایي که نه وایي زامن پلار یې ټوخېږي ښځې ته وایي مردارېږي م نه دا څه ټوخن راته ناست دی ښځه یې وایي خدای مې ته خلاصه کړه بلغمونو نه یې تنګه شوه ښځه پلش ته یې دا وایي او زوی حرامي دا وایي اوس قرآن څه ویلي دي چې ته به مور او پلار ته څه وایې وقل رب ارحمهما
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اے اللہ زما په مور او پلار داسې رحم وکړي لکه زه چې ورکوټه ما پر رحم لویا ولما. قرآن خدا ویلي او مونږ څه نو د دې وجه نه عزیزانو د خپل ګریوان کې په خپل سوچ بل سوچ والا څوک پاتې نه دی او نستا پویولو والا څوک پاتې هر سړی لوټې نه خپاره. نو الله دې توفیق راکړي چې مونږ کې خپل ماده د سوچ پیدا شي. څه سوچ سړی کې د سړی توب او د شرافت په دې تبلیغي جماعت کې راځي. تبلیغیانو ډله دا داسې ده چې د سوچ ماده پکې پیدا شي، خبر اورېدو اهلیت پکې پیدا شي. تاسو وګورئ استادو دې ځان ته وګورئ چې ما تناسي زما خبره اوري او تبلیغي ډلې مرکز ته ورشي چې بیان کیږي دا غي ناس ته تم وګوره چې ورته ناس اچ ورته ناس نو ټول اندامونه هغه ته متوجي کړي چې د پیغمبر کلام بیانېږي او د خدای کلام بیان. نو وس د خدای درکې چې دې ډلې سره کار وکړي، دې ډلې سره مرګرتیا وکړي، په دې ډله کې ورننه وځي. دا نور ټولې ډلې ګوره غپ ته فضول دی، بکواس ته، د بندا اسرا ده پکې. دا واحد ډله ده چې د خدای اسرا ده پکې. زه خپل عملی طور صحت مې داسې دی چې عملی خدمت پکې نشم کولی، لیکن ایمان مې دا دی چې د سړي سان او شوکت د مسلمان کېدل واحد په دغه